یا سړک چې څه موده وړاندې کرونا د تحلیې او پکرۍ له پیل وروسته په ټپه ودرېدلي وو. د سیمې اوسیدونکي وایي که د پروژې چارې بیرته پیل شي د ترافیکي پیښو د کمیدو ترڅنګ به په دغه مسیر کې د موټرو ګڼه ګوڼه هم راکمه شي. له بلې خوا هغه کورنۍ چې د یاد سړک پر مسیر میشتي دي وایي د دوهم لین شتون د دوی د ورځني تګ راتګ پر مهال ګڼې ستونزې جوړوي او د یادې لارې پراختیا یې خورا اړینه ده. ولا دا خو ډیر مهم ده دغه کې ډیر رش کش وي مومي سړک د تاسو خپل هم پته لګي او په دغه کې یو نه بل هفته خو خامخا ټکر کیږي نو رش کش هم زیاتې خلکو ته غټ تکلیف نو د حکومت نه مداخله د زر ته زر جوړ شي. دمره مشکل دی مې کیر په دوا سړکا کې دی چې می ګای روزي یار باندې می ته باید باسینه تر کوی دا روډ دوا کولا وسو چې دا روډ نه لنکړای دی جوړول نشته نشته د لیاره خکو بای پاسینه درته تر کو چې د لارې وځي. موټر چلوونکي د سړک له خرابوالي او ګڼه ګوڼې له امله شکایت کوي او زیاتوي چې هر ورځ د ساتونو لپاره په ترافیکي بندښت کې پاتې کیږي. شهیدان مټاچینه مندزای د سرکان مو او یو ساتم بزر پیر تر کړه د رشته واجنه شپې یو ورځ د دولت نن دا غوښتنه ده چې باید د روډ جوړ شي دولای هغه شي. مونږ د حکومت څخه دا ایله کوو چې دا دویم لاین سړک چارې زر ته زر پیل شي. عوام ډیر په تکلیف دي عوام د عوام سره مریضان ورسره وي او کلینیک ته نشي رسولای. مونږ د حکومت څخه ایله کوو چې مونږ ته سړک زر تر زر دویم لاین شروع کړي. یاد سړک چې د خریانو له اساسي اړتیاو او غوښتنو څخه وو د خرولۍ د مسؤلینو په وینا د خوست خرولۍ له لوري د خري پراختیا د یو شمېر پروژې چارې روانې او د نورو به په نږدې راتلونکي کې بیا پیل شي چې د دې پروژو په بشپړېدو سره به ښار کې د لښتیو سړکونو ویالو او لایټینګ برخه کې د خریانو او ښار ته راتلونکو کسانو ډېرې ستونزې هوارې شي. دوی زیاتوي چې د کابل او خوست ترمنځ د دوهم لاین سړک چې د هوارۍ او لښتیو جوړولو کارونه یې بشپړ شوي د کباړ سرای څخه به تر مټاچینې پورې د سړک اساسي جوړولو کارونه پیل شي. د خوست ښاروالۍ د ښار د پراختیا لپاره مهم کارونه کړي دي چې لغونه د خوست د ښار عمومي سړک د خوست او د پکتیا سړک ده چې په دغه برخه کې موږ د مټاچینې او تر کباړ سرای پورې لښتي هغه سرته رسولي یو پروژه هغه سرته رسېدلې ده او څه کله مو د بله پروژه د لښتیو د مټاچینې نه تر صنعتي پارک پورې اعلان ته ورکړې ده. د پکتیا او د خوست عمومي سړک دغه سړک به اساسي جوړیږي انشاءالله. دغه پروژه د غنو شروع کیږي د کباړ سره نه تر مټاچینې پورې. دا پروژه نه یوازې د ځوانانو لپاره د کار زمینه برابروي بلکې د خوست او کابل ترمنځ مهمه لاره ده چې د ترافیکي ستونزو د کمښت له امله هم ډیره ګټوره ده. همدارنګه به دا پروژه د ګڼه ګوڼې د کمښت، ښاري پراختیا او ښاري ښکلا په برخه کې هم مهم اغیز ولري.